د لوی څښن تعالی په سپیشل نامه د نګین الغیاس تلویزیون درونو لیدونکو په ځنګړ ډول د ځوان فکر خبرونه مینوالو په سلامونه مارکلی کوم ایلمن يم چې ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ. دا د یو بل ونی د یو نوی مسله ساس درونو ځانو په درمه چوپړ کې حاضر یم. زموږ د نن شپې خبرونه میلمه شغله فدا محمد علیزی یو ځوان فعال مدني غړی او همدا شان د علیزو د شورا ویاند په خبرونه کې را سره دی. د سره به د ځوانانو په فعالیتونو باندې او په غرب زون کې مخصوصا په هرات ولایت کې ځوانانو ته د فعالیتونو د زمینی مساعدې دل د دولت لخوا په دې مسایل به د دوی سره بحث وکړي. لمن چې د خبرونه تر پای پر زموږ سره مل وسی شغل علیزی صاحب ډېر ښه راغلاست په شمونه. علیزی صاحب د لومړۍ پوښتنې په هیڅ غواړم ستاسو څخه وپوښتم چې د ځوانانو فعالیتونو په هرات ولایت کې په غرب زون کې مخصوصا په هرات ولایت کې څنګه ارزوي؟ اول تر ټول تر مخه به خپل سلامونه ونې کیل ستاسو د تلویزیون ګرانه کارکوونکو ته او ګرانه لیدونکو ته وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې جوړ او روغ د سیاحت جامې په تن. مننه علیزی صاحب. پوښتنې ته به راسو. تاسو د ځوانانو د فعالیتو ته اشاره وکړه. په هرات کې د نیکه مرغه فعالیتونه د ځوانانو ښه دي، ښه روان دي پر مخ. کاکړ صاحب ځوانان دي چې په ټولنه کې او په مثبت تغیرات راوړی سي او د دوی کړنې د اوس په هره برخه کې چې مثلا دوی که په روغتیایي برخه کې که په ښوونیزې برخه کې په هره برخه کې دوی اوس ښه پر مخ روان دي. یعنې تاسو ښه ارزوئ په هرات ولایت کې د ځوانانو فعالیتونه مثبت دي؟ یعنی بیا هم کومې ستونزې مشکلات چې د ځوانانو د فعالیتونو په لاره کې ستاسو په نظر موجود دي هغه به کومې ستونزې وي؟ کاکړ صاحب له بده مرغه زموږ سیس د افغانستان د ګران افغانستان پوهنیز ډګر نیمګړتیاوې لري. پوهنیز ډګر نیمګړتیاوې لري، باید د حکومت څخه مو هیله دا ده چې هغه نیمګړتیاوو ته خاصه توجه وکړي. یعنی هغه نیمګړتیاوې چې دي په عمومي ډول سره په امنیتي بخش کې دي که په ټولنیزو برخو کې؟ پوهنیز بخش کې دي. پوهنیز بخش کې چې مثلا ځوان ته یو خو د غربت له وجې ځوانان نسي کوی چې خپل تحصیل ته دوام ورکړي، نو د دولت او شخصي پانتونو څخه مو هیله دا ده چې کوم ځوانان چې د غربت له وجې څخه نسي کوی خپل تحصیل ته ادامه ورکړي د هغو لاسنیوی وکړي. امنیتي مسایل څنګه دي ستاسو له نظره؟ په امنیتي ستونزې ستاسو د ځوانانو په مقابل کې د دوی د فعالیتونو په مقابل کې کنه ولې زیاتې دي؟ هسې دوی ډېر مشکل لري د امنیت له ګواښونه ورته کېږي د امنیت په برخه کې، نو دولت څخه مو هیله دا ده، خو هلته مې اشاره وکړه چې دولت څخه مو هیله دا ده چې په دې برخه کې توجه وکړي. تاسو خپله د یو ځوان په هیڅ کوم فعالیتونه چې لرئ او فعالیتونه چې مو کړي څو تر اوسه کومې ستونزې مو لیدلې د دغه فعالیتو په مقابل کې تاسو څه پېښ شوي؟ کاکړ صاحب ستونزې خو زیاتې دي په هره برخه کې. ما درته وویل چې په هره برخه کې اوس پلان ستونزې زیاتې دي، نو موږ تسبم تر یو اندازه پورې کوشش کوو خو مجبوري ده څه وکړو. یعنې ستونزې مو لیدلې؟ ستونزې مو زیاتې لیدلې دي په هره برخه کې، که په ښوونیز برخه کې، که مثلا پوهنیزه برخه کې، په هر برخه کې ستونزې زیاتې دي. نو په دې خاطر باندې ما دولت څخه او د امنیتي ادارو څخه مو هیله دا ده چې یادې برخې ته زیاته پاملرنه ولري. کولی سئ داسې یو مثال ورکوئ چې تاسو په دغه لاره کې دغه ستونزه که ګاللې وي، کوم مشکل مو ګاللې وي، هغه مسایل ته یو اشاره وکړئ؟ اوس خو فعلاً وضعیت کاکړ صاحب ډېر خراب دی، د افغانستان وضعیت ډېر خراب دی په دې وجه چې هغه کورنۍ چې مثلا اولادونه په مکتب کې دي یا مثلا محصل دي یا له انفجار له وجې یا مثلا د نور اختطاف له وجې یا مثلا تاسو هم په دغه کیاس جریان کیاس چې مکتب په لارې روان یې، مثلا یو څوک راځي مخته درېږي وایي راکه پیسې لري، ګوشې لري، هر شی چې لري کښېږده، ځای پر ځای کښېږده. نو په دې خاطر باندې هغه کورنۍ چې اولادونه لري مثلا مکتب ته ځي یا محصل دي، نو د امنیت ګواښونو څخه نه ډېر. یعنې تاسو سره هم دغه مسایل مشکلات وله؟ هو ډېر وه، زیات وه، موږ سره هم ډېر وه، خو اوس فعلاً وضعیت سم شوی دی، بهتره شوی دی، بهتره شوی دی. ځینې وخت موږ داسې یو مسایل وینو چې زموږ ځوانان په هره برخه کې فعالیت کوي، په نظامي بخش کې، په ملکي بخش کې، ګواښول کېږي، له منځه ځي، په شهادت رسول کېږي.
دا ستونزې د ځوانانو په مقابل کې خو طبعا شته، دا تر کومه حده پورې تاسو د یو ځوان په حیث ځوروي؟ زموږ سیسې علمي کادرونه که په ملي ځواکونو کې که مثلا تحصیلي برخه کې، لکه پرون چې دا واقعیه تاسو شاید خبر اوسئ، زموږ سیسې پیاوړی افسر مشا خان جلالي په شهادت ورسوئ، خو هغه د یو اشتباهي فعل له امله و. خو داسې حادثې موږ ډېر ځوروي، او نسو کوی چې مثلا موږ خپله کومه برخه کې چې یا تحصیلي برخه کې که مثلا په هر برخه کې نسو کوی چې خپله دغه ته خپل اصلي هدف ته ورسوو. یعنی دا مسایلو سر په کتو سره ستاسو په نظر د امنیتي ستونزو په خاطر او اقتصادي ستونزې به طبعا ځوانان به څومره نور لیواله وي خپل فعالیتونو ته چې فعالیتونه وکړي؟ ځوانان خو لنیه کمرغه کاکټ صاحب پیلان وس ځوانان تر پخوا تر اوسه پورې چې فکر ته وایي اوس پورې فکر ورته وایي ډېر پرمختګ کړی دی. ځوانان اوس د داسې فعالیتو سره چې مثلا یا داسې کړنو سره اوس دغه سوي دي مخته تللي. ډېر ښه علیزی صاحب، دغه ستونزو ته په کتو سره چې قدرونه له منځه ځي، ځوانان چې فعالیتونه کوي منځته ځي، خو بیا هم ځوانان لیواله دي، کارونه کوي، فعالیتونه کوي، ستاسو د دولت څخه څه تقاضا ده چې دولت باید څه وکړي تر څو د ځوانانو فعالیتونه چې کېږي یا دوی چې فعالیتونه کوي د هغو فعالیتونو په مقابل کې دوی مسؤول وي، یعنی د دوی ځاني او مالي بیره نه وي چې زه دا فعالیت به وکړم او ټولنې ته به دا خدمت وکړم، دا مشکل به راته پیښ شي؟ کاکړ صاحب ښه دغه ته دې به اشاره وکړه موضوع ته. ځوانان ځوانه طبقه چې دي باید هغه ته زیات توجه وسي په هره برخه کې چې خو مخته نه درته وویل. اول خو موږ پر دولت او د مسؤول ادارو باندې غږ کوو چې هغه علمي کدرونه چې نوي یا اوس په دغه د خپله تحصیلي دغه څخه بخش فارغ سوي هغو ته د کار زمینه برابره کړي تر څو چې یو د دوی د ځوانې انرژي څخه استفاده وسي، وړتیا څخه استفاده وسي، او بل هم د دوی د فرار مخه بهنه هیوادونو ته ونیسي، یعنی خارج ته ولاړ نشي. څه باید وکړي دولت مثلا په کومو لارو کې کولی شي چې د دې کارو مخنیوی وکړي؟ کولی شي دوی ته د کار زمینه برابره کړي، د دوی د امنیتي بخش کې دوی ته امنیت راولي، مثلا دوی ته هغه د ځوان ځوانانو ته مثلا توجه بشتره وکړي. ډېر څه ښه. علیزی صاحب، علیزی صاحب، تاسو خپله د یو شورا غړی هم یاست، ویاند هم یاست، د هغه تر څنګ ځوانانو په برخه کې هم فعالیتونه هم کړي دي، د دې مسایلو کې ستاسو له نظره اقتصادي ستونزې خو طبعا شته، تاسو به خپله هم ورسره مخامخ شوي یاست، د اقتصاد له پلوه ځوانانو ته څونه ستونزې شته چې دوی اقتصاد ضعیفه دی د فعالیتو په مقابل کې فعالیت نشي کولی؟ د اقتصاد خو کاکړ صاحب په کلان توګه د افغانستان اقتصاد خو ټوله خراب دی، بیا د وګړو اقتصاد خو بیخي خراب دی، ولې چې د کار زمینه کمه ده. افغانستان کې د کار زمینه کمه ده، صنعت کم دی، کار زمینه کمه ده، مثلا د کار په بخش کې ځوانانو ته کارونه کم دي. نو په دې خاطر مو دولت څخه دغه غوښتنې دي چې دوی ته د کار زمینه والا برابره کړي، دوی ته تحصیلي بخش کې زمینه برابره کړي، ولې چې دا دولت مکلفه دی چې دولت باید ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي. بل د موږ خصوصي سکتور لرو، تاجران لرو، مشران لرو، هغه وي څه کولی شي د کار په لاره کې چې مثلا ځوانانو ته څه کار او خدمت کولی شي؟ صنعتکاران تجارانو څخه مو هیله دا ده چې د صنعت په بخش کې مثلا د فابریکو په بخش کې ځوانانو ته چې هر ځوان هغه وړتیا لري په هغه برخه کې چې یا د تخنیک له پلوه یا مثلا د هر پلوه چې په هغه برخه کې دوی ته د کار زمینه برابره کړي، تجاران زیات لرو. خو اول کاکړ صاحب امنیت مو خراب دی، که امنیت اوس ګوره تجاران خپل سرمایه باسي بهر ته وړي، نو په دې خاطر باندې د کار زمینه اوس راټیټه شوې کمه شوې ده. اوس مثلا تاسو ځئ په حصار ته یا مثلا ځئ د ګمرک ته، د کار مثلا د کارګر په کار کارګر ورځي، یو کارګر تاسو په کار ته شوار سیل ته سل یو نیم سل نفره په تا پسې بیخي تا د کارګر څخه بیزاره کړي چې ته ګرڅه کې ځای ته ورغلی د ځای دې بیزاره کړي. نو دغه وجه ده چې مثلا بیکاری زیاته، د امنیت خراب دی، که د امنیت هم خراب دی، دغه چې اقتصاد و امنیت دي نیسم
یعنی ستاسو نظر دا دی چې د خپل اقتصاد او امنیت سره تړلي شان دي، که چیرې امنیت وي اقتصاد هم سمېږي، او چېرې اقتصاد هم زمینه ورته مساعده سي، د خلکو اقتصادي مسایل سم سي، جنایي پېښې او امنیت به هم سم سي. د اشاره مو وکړه چې د امنیتي ستونزو په خاطر ډېر تاجران او مشران چې دي خپلې سرمایې د هېواد نه بهر باسي، او طبعا اکثره تاجران ځوانان هم دي، په دې کې ځوان تاجر هم لرو. آیا ستاسو په نظر دا د حل لاره ده چې د امنیتي ستونزو په خاطر باید موږ سرمایه د هېواد نه وباسو خارج ته؟ څه توصیه لري هغو ځوانانو ته، هغو ځوان تاجرانو ته چې د دې مسایلو په مقابل کې دوی مبارزه باید وکړي، او که یا همداسې مبارزه پرېږدي او ولاړ سي؟ دغه ځوانانو هیله دا ده چې د نورو ځوانانو په څېر پاتې سي په هېواد کې، او د ځوان طبقې ته کار وکړي، او د دې ناخوالو په برابر باندې ودرېږي، او دې ناخوالو ته د پای ټکی کښېږدي. یعنی کولی سي دا کار وکړي؟ کار وایي خواستان توانستان، اس په فارسي کې متل وایي خواستان توانستان، چې موږ تاسو وغواړو هر څه کولی شو. بلکل همداسې ده. الیزیر صاحب، راوسو دغه په فردي ډول سره قومي فعالیتونه دي چې تاسو هم کړي دي، مثلا د الیزو شورا ویاند یاست، دا څنګه ارزوئ؟ دا ښه دي، بد دي، نه دي؟ شوراګانې کاکړ صاحب د مدني ټولنې اساسي خښتې دي. شوراګانې کولی سي په ټولنه کې مثبت رول ولوبوي په هره برخه کې. شورا یو کلمه ده، عربي کلمه ده، الشوري ورته وایي، عربي کلمه ده. نو تر څو د کله چې موږ دغه شورا شروع کړې ده، د خپل د قوم په سطحه ډېر مثبت پرمختګ مو کړی دی، د قوم په سطحه. ځوانانو ته مو د کار زمینه برابره کړې ده، ریاست برق کې دغه یو اونۍ مخکې مو ونه پر کار وګمارله. نو داسې شوراګانې کولی سي چې ځوانانو ته د کار زمینه هم برابره کړي، او یو دا د ورورولۍ او د یووالي روحیه ټینګول هم د شورا پسې اړه. یعنی اتحاد رامنځته، اتحاد رامنځته کوي، اتحاد، ورورولۍ او د روحیه ټینګول دي. دا ډېر ښه دی الیزی صاحب چې دا فعالیتونه وسي، خو ځینې خلک د دو مسایلو په مقابل کې برعکس نظر لري، وایي دا ښه نه دي. دا هغو ته څه توصیه لري؟ ګوره، خلک چې وایي مثلا وایي دا قوم پرستي دوی ورته وایي، مثلا د هرات خلک قوم پرستي، موږ قوم پرستي نه کوو. موږ ځوانان سره کښېنوستلو چې فکر مو وایي، موږ لوی فکر و خو نه کېدی، زمینه برابر نه و، اقتصاد مو خراب و، چې لوی فکر عموم فکر سرتاسري فکر و. نو موږ بیا دا تصمیم ونیوی چې د قوم په منځ کې به راټول سو، دا د قوم ځوانان به راپورته کړو، کرا کرا به پرمختګ وکړو، بیا به عموم سرتاسري ټول اقوام، یعنی خپل له کوره اول شروع کوو، هېواد ته رسو. دا فکر مو ډېر ښه دی الیزی صاحب، الهم بریالی لره. خو بل مسله چې تاسو دا د کار زمینه ته اشاره وکړه، او ځوانانو ته د کار پیدا کول، آیا ستاسو له نظره که هر شورا مثلا خپل له قومې څخه شروع کړي، خپل له کوره شروع کړي، خپل ځوانان په کار وګوماري، کېدای شي چې د ځوانانو د کاري زمینو په برخه کې هم غټ فعالیت وسي؟ او که یا د شورا فعالیتونه د ځوانانو په پښ کې اړینه ده، دا شوراګانې مدني بنسټونه چې دي، رضاکارانه بنسټونه دي، دوی کولی سي چې خپل په منځ کې ځان ته د کار زمینه برابره کړي. اول خو موږ ته ټولو ځوانانو څخه هیله دا ده چې یو د بله د ورورولۍ او د یووالي د سولې امنیت په برخه کې لاس په لاس ورکړي، او خپل د امنیتي ځواکونو تر شا ودرېږي، او د هېواد ملي ځواکونه دي هم د ځوانانو تر شا ودرېږي، چې په ګډه کار سره وکړو دا هېواد آباد. الیزی صاحب، تاسو خپله په فردي ډول سره تر اوسه چې دغونې وخت کېږي تاسو مدني فعالیتونه کوئ د ځوانانو په برخه کې، او په شورا کې هم ویاند یاست، ځوانانو ته کوم خدمتونه کړي؟ مخته مې اشاره کاکړ صاحب درته وکړه چې یعنی د شورا په سطحه موږ ډېر فعالیتونه کړي، ځوانانو ته مو ډېره د کار زمینه برابره کړې ده. د مثال په توګه لکه ما چې مخکې درته وویل چې یو اونۍ مخکې مو ونه پاره د ریاست برق کې پر کار وګمارل، او نور دغه هم دي کار هم شته چې مثلا د خیره پیدا کړو خپل قومانو ته، عزیزانو ته، تر څو په ټولنه کې مو پرمختګ راسي، کار وکړو دې وطن ته، دا زورېدلی وطن به تر څو پورې کړېږي. بلکل همداسې ده الیزی صاحب.
اجتماعي ماحول څونه مسایده دی ځوانانو ته، یعنی ځینې فعالیتونه فکر نه وای دی ځوانانو فکر طب ان چې د اوسنۍ نړۍ سره د یوویشتم قرن سره عیاره دی. زموږ ټولنه او زموږ کلتور څونه دغه د دوی نوی فکر منلی دی او دا فکر ته اماده دي چې دوی دا فکر په دې ټولنه کې عملي کړي. کاکړ صاحب، په افغانستان کې د مدني ټولنو او شوراګانو ته ضرورت زیات دی، په دې خاطر باندې چې موږ تاسې یو جنګ ځپلی هیواد یو، باید په مشورو باندې، په شوراګانو باندې، په مدني ټولنو باندې خپل ځان جوړ کړو. نو ځوانان په مدني فعالیتونه زیات کړي دي، په شوراګانو کې ونډه ډېره اخلي. ولله د څو ورځې مخکې زموږ تعداد و 115 نفر و، اوس رارسېدلی دی 1283 نفر ته رارسېدلی دی. یعنی ځوانانو دې کار ته مخه کړې ده. خصوصي سکتور ته مو مخکې اشاره وکړه چې تاجران کولی شي زمینه مساعده کړي د کار لپاره. خصوصي سکتور د تعلیمي برخه کې هم ډېر فعالیتونه کوي. تاسو خپله هم شاید د دې مسایلو شاهد اوسئ. د ځوانانو لپاره ځینې خلک داسې فکر لري چې داسې خصوصي سکتور کې چې کومې تعلیمي برخې دي د تجارتي بڼه لري. ځینې بیا داسې فکر لري چې نه، دا واقعا د تعلیم زمینه یې بشتره کړې ده. ستاسو نظر څه دی چې د ځوانانو لپاره واقعا زمینه مساعده شوې ده، بر علاوه د دولتي پوهنتونونو خصوصي پوهنتونونو کې؟ که یا تجاران او صنعتکاران کولی سي کاکړ صاحب د یو لوري خپل هغه تجارت یعنی خپل مارکیټینګ وکړي، د بلې لارې ځوانانو ته سیمینارونه یعنی د هغو د لوګو یا د شرکت په دغه باندې سیمینارونه او داسې کانفرانسونه دایر کړي او مکتبو ته ولاړ شي، کتابونه خپل نوم د خپل شرکت په نوم باندې وویشي. د یو خوا به خپل هیواد ته خدمت کوي، د بل خوا بیا هغه تجارت یعنی د سیمینارو ته مو اشاره وکړه. تعلیمي کچه کې ځوانانو ته په خصوصي بڼه څونه زمینه مساعده ده چې خپل زده کړې ته دوام ورکړي؟ ځوانانو ته خو کاکړ صاحب زمینه د پخوا پرتله اوس ډېره او تعلیم په برخه کې زیاته اوس زمینه مساعده ده. ځوانان کولی سي چې په زیاته کچه خپل ولس ته، خپل ټولنې ته خدمت وکړي. او تاسو خپله تقریبا د زر نه زیات غړي لري، په دې کې طبعا تاجران به هم وي، د هرې برخې څخه وګړي شته. د دوی سره په همهانګۍ سره تاسو د تعلیم په برخه کې څونه کار کړی ځوانانو ته؟ کاکړ صاحب، موږ په نوي کال کې د خیر دا پلان لرو چې په یعنی د معاشر په توګه یعنی مثلا د ټوله ولس په سطح غواړو چې یو معاشر وکړو په معرف په بخش کې، کتاب راټولول کمپین جوړو. نو د ټوله ولسوالۍ په سطحه د تجارانو په سطحه صنعتکارانو ته مو مکتوبونه استولي دي چې موږ سره د کتاب په برخه کې خدمت وکړي، یعنې مرسته وکړي. داسې ځای شته مثلا لکه اوبې ولسوالۍ، پارسي ولسوالۍ، شینډن ولسوالۍ، دا جنګ ځپلې منطقې دي. هلته مکتبونه هغه د زده کوونکي یا زده کړیالان دغه خپل کتاب د کموالي سره مخ دي. هغه برخه کې ډېر مشکلات دی، یعنی د پوهنیز بخش کې ډېر مشکلات لري. یعنی تاسو نوي کال کې داسې پلانونه لري چې تعلیمي برخه کې بشتره کار وکړي؟ و داسې کمپاین لرو چې د هرات په سطحه کتابونه راټولو او هغسې د لیرو منطقې ته ارسالو. د ډېر ښه دی علیزی صاحب. ستاسو په نظر څونه به خلک په دې برخه کې همکاري وکړي؟ تر اوسه خو ځوانانو تجارانو دغه ښولی دی، لیولتا ښولی ده او د مرستې ژمنې هم کړې ده. تر اوسه پورې مو یو څو کتابونه مې څو کارتنه کتابونه هم راټول کړي د خیر سره. او چې دا نوي کال ته ماتلی یو د خیر دوه برنامې لرو. یو داسې برنامه لرو چې د نل کښېنونې برنامه هم لرو، او بله برنامه د کتاب کمپین راټولول دي. علیزی صاحب، ټولو مسایلو ته خو تاسو اشاره وکړله، خو یو غټه مسله چې د ځوانانو په فعالیتونو باندې او د ټولنې په جوړښت باندې ډېر تاثیر لري، هغه تحصیلي کچه ده. ستاسو په نظر په دا تېرو کلونو کې او اوسني حالات ته په کتو سره د افغانستان د ځوانانو کچه که موږ وګورو، نه یوازې د هرات، تحصیلي کچه څونه سوې ده؟ لوړه سوې ده، کښته سوې ده، په منځنۍ کچه ده، څنګه ده؟ اول خو ستاسو د سوال جواب د غزر د محصلانو څوم خواهش ده چې د پوهنتون تر کچه درس ولي، نو د درس مثلا د درس ویلو ته بیان نه ږدي.